په همدې تړاو د بحث لپاره د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی محمد خان اندړ له موږ سره د سکایپ لارې وصل شوی دی. ښاغلی اندړ صاحب سلامونه، وخت مو بخیر، خپرونې ته ښه راغلاست. له تېرو څو ورځو راهیسې هڅه شوې وه څو طالبان وهڅېږي چې دغه ناسته کې ګډون وکړي. فکر کوي ولې دغه هڅو پایله ورنه کړه او طالبان نه دي قانع شوي چې په دغه ناسته کې برخه واخلي؟ ښاغلی الیاس منصور صاحب سلامونه او هیلې تاسو ته او خپلو درنو هیوادوالو ته وړاندې کوم مننه. تاسو پوهیږئ چې له اوله ابتدا نه په قطر کې او په د سولې د کېناستو لپاره هم متاسفانه طالبانو ښه نیت نه درلوده او ټول وخت یې د پاکستان د غوښتنو په اساس دلته ګډون او یا نه ګډون ته امادګي نیولې ده. نو طبیعي خبره ده چې اوس تاسو اورېدلی هم وي چې طالبانو خپل اعلان کړی وي چې موږ به په دې ناست کې ګډون نه کوو، خو کار یا کوشش روان ده چې دوی به ګډون ته آماده کوي. ملګري ملتونه او همداسې د امریکا متحده ایالات او د ترکیې داسې نور هېوادونه دي چې اول باید په پاکستان فشار راوړي تر هغو طالبان دې ته وهڅوي چې د ترکیې په ناسته کې ګډون وکړي. صحیح فکر کوي اصلي موانع څه دي، خنډونه څه دي چې دغه ناستې پر وړاندې لا هم شته؟ دغه ناسته خو لکه څنګه چې د تاسو میډیا اعلانوي چې دا به اخري پایله وي، د سوله به په دې ناسته کې معلومیږي او فیصله کونه وي، هسې نه ده. ډېر آباد لري، ډېرې خبرې لري. طالبان په دې پوهېږي چې سوله کې او د دوی بادران هم پوهېږي په سوله کې دوی نقص ده. دوی چې سوله وکړي او راشي نو هغه شرایط چې دوی اوس لري په دولت کې چې کله مدغم کېږي نه به ولري، ځکه دوی ټول عمر جنګ انتحاري او نور داسې اعمال اجرا کړي چې هغه نه انجینر نه ډاکټر نه د وطن د آبادولو لپاره کوم خاص پلان داسې دوی نه لري. نو ځکه دوی جنګ ډېر خوښوي او بادران یې چې په خاص توګه پاکستان او ایران او داسې نور ابر قدرتونه به هم دوی سره وي، هغه هم د افغانستان پرمختګ او آبادی نه غواړي او نه غواړي چې دا درې څلوېښت کلنه جګړه پای ته ورسېږي، افغانان په ارامه نفس وباسي او د سولې ژوند ته لکه د نورو هېوادونو ادامه ورکړي. صحیح، وړاندې طالبانو ته نږدې کسانو ویلي وو طالبان که دغه ناسته کې د افغانستان د راتلونکي سیاسي مسایلو په تړاو برخلیک ټاکونکي فیصلې کېږي ښایي طالبان برخه واخلي. فکر نه کوي چې همدا لامل وي چې دوی په دغه برخه کې ګډون ونه کړي؟ نه، عامل ټول د پاکستان د استخباراتو اداره ده، مګر له نیکه مرغه اوس په دوی باندې فشارونه ډېر دي او پاکستان هم خپل اقتصادي نظامي سیاسي وضعیت د پاکستان ډېر زیات خرابه ده او دی به مجبوره کېږي چې طالبان به دې ته آماده کوي. ټوله کلي د دوی د ناستې بیا هم وایمه په زغرده یې وایمه چې د پاکستان د استخباراتو په لاس کې ده او اوس نړۍ هم په دوی باندې پوه شوې د پاکستان په دغه دومخي سیاست باندې دوی ټول پوه شوي. لکه څنګه چې معلومیږي د دوی ټول مرکزونه د طالبانو په کوټه او پېښور او نورو ځایو کې دي او د دوی د قومیت لاندې دي، یعنې د پاکستان د قومیت لاندې دي. نو واضح خبره ده چې د پاکستان ډېر غټ لاس ته په دې کار کې او جهانیان ورته متوجه دي او دا دوی به دې ته آماده کوي چې دې ناستې ته حاضر شي، خو دا چې پایله به څه وي دا خبره موږ نه شو پیشبیني کولی، مخکې نه مخکې نه شو ویلی. وړاندې خوشبیني وه چې اوس د افغانستان د مسایلو په تړاو د سیمې په کچه یوه اجماع شته، یوه اجماع رامنځته شوې. فکر کوي پاکستان په دې تړاو مخلصانه کار نه کوي د افغانستان د سولې په مسله کې؟ پاکستان مجبوریتونه لري، پاکستان هغه مجبوریتونه لري چې مجبوره ده چې د مخلصانه کار ته آماده شي. دا ځکه چې اوس ټول نړۍ د دوی په سیاست باندې پوه شوې ده او دوی ډېره په داخل د پاکستان کې تاسو وینئ د پښتون پی ټی ایم او نور د پنجاب کې خپله داسې سیاسي دیموکراسي په نامه باندې خلک راجګ شوي دي او ټول وخت مظاهرې کوي او د دوی دغه سیاست یې ناکام بلله ده. په داخل کې او له خارج نه هم ډېر فشارونه دي ورباندې، دوی به مجبوره کېږي چې د طالبان سولې ته راوهڅوي او آماده کړي او طالبان هم
نور بلارو نلری زکه د دوی جهاد خو د کفارو یا د امریکایانو په مقابل کې وو. د افغانانو مقابل کې دوی هم وسایران پاتې دي. کله چې طالب امریکایان وزي زه خو باور نه لرم چې امریکایان به وزي، خو دغه اعلانونه چې کېږي دوی هم ورخطا دي چې دوی د جهاد به نور کومه معنا ولري. نو دغه ځینې مسایل دي چې موږ افغانان ورته خوشبین یو، او افغانان یعنی افغان ولس زما هدف چارواکي نه دي. افغان ولس خوشحاله ده، او په دې خوشحاله چې نور به دغه بهانې د جهاد و د فی سبیل الله جهاد ورکی شي، او دلته به موږ ته یو سوله راشي. دلته د جمهوریت په اړخ کې د چمتووالي خبره شوې وه، دی واحد طرح باندې د نسبي اجماع هیلې وې، دلته د ګډونوالو په ترکیب باندې هم خبرې شوې، فکر کوم چې وروستۍ شوې هم و. فکر کوي طالب اړخ ولې دغه مسله کې کومه علاقګي ښکاره کوي، په یو شکل سره غواړي چې دغه پروسه وځنډېږي؟ د جمهوریت اړخ برلاسه کېږي ځکه دا یو دولت ده، او هغوی یو تحریک جنگی اپوزیسیون تحریک ده. دلته دولت رښتیا هم په اجماع کې ډېر کوشش کوي. زموږ د بهرنیو چارو وزیر ښاغلی اتمر ازبکستان ته هند ته سفرونه وکړل، او دا باید هېره نه کړو چې هند هم د افغانستان په چارو کې ډېر تاثیر لري، او همداسې دغه اجماع نور به هم نور دوام به ورکړي. او د جمهوریت لوری کوشش کوي چې جهانیان په دې باندې پوه کړي چې زموږ غوښتنې برعکس دي، او همداسې د ښاغلي اشرف غني یا د سولې د عالي شورا کومې طرحې چې وړاندې شوي دي، په دې طرحو کې طالبانو ته او د افغانستان خلکو ته ډېر ښه واضح معلومېږي چې مثلا د ښاغلي اشرف غني په طرحه کې درې مهم ټکي وو چې هغه د دوی ادغام هم پکې وو، او د شپږو میاشتو لپاره به داسې یو دولت راځي چې ملل متحد به یا ملګري ملتونه به ساري، او دوی کې به طالبان ادغامي د انتخاباتو لپاره به لار عمله کړي. زه نه پوهېږم چې ولې دوی له انتخابات نه ډارېږي، او په راتلونکي خو راتلونکي به دغه انتخابات کې به د افغانستان د ولسمشر پخپله او دوه معاونین به یې هم ګډون نه کوي. نو دا یو ډېره ښه طرحه وه. زه پوه نه شوم چې ډېر خلک د دې طرحې نه ولې وډار شو. آیا دوی چې وایي له موږ سره ولس ده، خلک دي، اویا فیصده خاوره ده، نو بیا ولې ډار پکار ده؟ دلته خو منظمه توګه سره د ملګرو ملتونو لخوا دغه د شپږ میاشتو حکومت یا د ادغام پروسه څارل کېږي. دا ډېره ښه طرحه وه چې وړاندې شوې وه. خو دوی د خلیلزاد طرحه یا د امریکا طرحه چې د طالبانو په خوښه او د پاکستان په خوښه وه، د ترکیې هم لاس وکړي، همداسې افغانستان کې هم د ډېرو پخوانیو بګل شویو سیاسیونو د هغو هم خوشحالي وکړي چې د انتقالي دولت چې هغه عیناً موقت دولت ده، او موقت دولتونو په افغانستان کې نور وخت تېر شوی ده، دغه بهترینه طرحه وه چې ولسمشر ورکړې وه. ځکه دلته به داسې نه شي کېدلی چې ټول عمر به د دولتونو یا د حکومتونو لابراتوار افغانستان، او دلته به دوی د دو دو کالو لپاره حکومتونه پکې معاینه کوي. نو ښه به دا وي چې طالبان او دغه سیاسیون چې خپل مخالفتونه کوي او دلته ډله ډله ګرځي، مسکو ته ځي، او هر ځای د جمهوریت د خپلې پښې په خپله وهي. تاسو پوهېږئ چې په داخل د افغانستان کې کوم سیاسیون چې تخریب کوي، هغه له طالبانو د تقریبا جمهوریت ته ډیر زیات نقص کیږي. صحیح. اندر څه په داسې حال کې چې ورستربلی جګړې زیاتېږي، د قربانیانو شمیر کې ډیروالی راځي، په داسې وضعیت کې د دغې ناستې ځنډېدل څه فکر کوئ، څه تاثیرات درلودلی شي، کوم ګواښونه متوجه کولی شي؟ متاسفانه زموږ امنیتي ځواکونه چې دا شلو کلو کې ډېر قرباني ورکړي دي، او اوس یې هم دا ورکوي، او دا زه باور لرم چې زموږ د هېواد دښمنانو ته دا مهمه نه ده. هغه انتحاري چې دوی رالېږي، هغه چې وژل کېږي په هغه هم خوشحالېږي، ځکه هغه هم افغان ده، او که څوک وژل کېږي هم افغان ده. تاسو وینئ چې د تاسو خبرو د طریقه ما واورېدل چې بېګا شپه انتحار شوی په کابل کې په خنجانو کې. دا ولې؟ دا ځکه دوی اصلا اسلام ته احترام نه لري، هر هغه څوک چې زموږ هېواد دښمنان دي، او افغانیت ته احترام نه لري. نو د دې لپاره دغه د سولې ناستې هم په شکل د اشکالو ځنډوي، کوشش کوي چې افغانستان سوله نه شي، او جګړه د دوی په ګټه ده. جګړه زموږ همدا اوس زموږ ډېر خام مواد پاکستان ته په ډېر همدا خپل افغانان یې وروړي، په ډېر ازاد توګه ورځي. تاسو په ویډیوګانې موټرې وینئ، همداسې تیږې دي، چارتراش دي، زموږ ذخایر دي، دوی معدنو ته راځي په پټه او په براله یې وړي، ډېر اوږد لاس لري، زموږ خاورې ته رانوتلي دي. دا هغه څه دي دوی په جګړه کې زموږ د دښمنانو که
په ایران د ایران خواده او که د پاکستان خواده او که شاید نوره به قدرتونی همداسې زه روسیه هم په دې کې اوس شر کېږم همدې کې اوس د چین لاسونه هم برلاسي دي چین هم اوس ځان ته دوه خوا د جان وایي دا ټول هغه خلک دي چې د افغانستان کې سوله نه غواړي او جنګ ته دوام ورکوي په جنګ کې دوی ګټه ده او په دې وختو کې زموږ سره زموږ جهاني شریکانو هم لوبې شروع کړي دي هغه په دې معنی چې ولسمشر جو بایډن یوه خبره کوي وزیر د خارجې بله خبره کوي او د ناټو مشران بله خبره کوي په داسې حال کې دوی شرمېدلي دي په دا ټول د شلو کلو کې ونه شو کړی چې کوم اهداف یې یا کومې موخې چې درلودې چې د تروریزم له منځه وړلو هغه یې له منځه ونه وړل اوس بهانې کوي په شکل د اشکالو غواړي چې دغه جګړې ته دوام ورکړي او وطن یې زه ناممکنه بولم صحیح اندرته به طالبانو د استانبول ناسته کې د خپل نه ګډون لامل ظاهرا د دوهې هوکړې ته د امریکا نه ژمنتیا په ګوته کوي څه فکر کوئ د امریکا او طالبانو ترمنځ د باور جوړونې لپاره څه ډول اقدامات ته اړتیا ده څنګه کیدای شي دغه باور بیرته په خپل ځای ته راشي اول خو دوی دا پریکړې د افغانستان له خلکو سره شریک کړې نه وې او زه باور لرم په ډاګه سره وایم چې د افغانستان له اسلامي جمهوریت سره هم شریکې کړې نه وې دوی په خپل منځ کې چې کومې معاهدې کړې وې موږ ته خبر نه یو خو دومره پوه شولو چې د دوی په معاهدو کې یوه غټه ماده یې دا وه چې طالبان باید د نورو تروریستي ډلو سره خپلې اړیکې پرې کړي لکه القاعده او داعش او لشکر طیبه متاسفانه چې امریکا او د ناټو قوتونه په طالبان باندې واضح توګه پوه شوي دي چې دوی خپلې اړیکې نه دي پرې کړي نو دغه بهانې دي دوی په خپل منځ کې مشتات راغلي دي او طالبان زه بیا وایم طالبان زه په ډاګه سره ویلی شم چې هغه افغانان دي زموږ ورونه دي خو د پاکستان د استخباراتو په لاس کې دي لکه ګوډۍ داسې لوبوي هغه چې پاکستان ورته وایي چې مه ورځه نه ورځي او که ورته وایي ګډون وکړي ګډون کوي دا دوی په خپل واک کې نه دي مجبوریتونه دي خپل صلاحیت د تګ او نه تګ نه لري او دیکته کېږي ورته له استخباراتو د پاکستان او د نورو هېوادو شاید نور هېوادونه هم پکېږي صحیح اندرسته په تیرو څو ورځو کې امریکا ترکیه قطر او همدارنګ ملګرو ملتونو د طالبانو له سیاسي دفتر غړو سره ناستې درلودې سو دوی قانع کړي چې په دغه ناسته کې برخه واخلي د دې ترڅنګ پاکستان هم هڅې پیل کړي وې فکر کوي د پاکستان رول ته په کتو ولې پاکستان په دې باندې ونه توانې چې په ټاکلې نیټه طالبان دغه ناسته حاضر کړي نه تشویش نه کوي د افغانستان ولس تشویش نه کوي طالبان هم د امریکا متحده ایالاتو د لاس باندې دي او دفتر یې موږ خپله روته جوړ دا ډوډۍ هم چېرته دي پلوونه چې خوري کبابونه چې خوري هغه ټول د امریکا دي او پاکستان هم د هغوی د لاس باندې ده زه باور لرم چې فشارونه یې ورباندې ډېر شوي دي او هغوی به دې ته اماده کوي دغه کوم ناز و نخرې چې کوي دا د دوی کومه غوښتنه ده البته متاسفانه چې زموږ د دواړو خواوو هلته د میز په سر باندې دوی په چوکیو باندې دا ویلي د افغانستان د خلکو هېڅ غم نشته ورسره د دغه وطن د ځمکني بشپړتیا هېڅ غم نشته ورسره د چوکیو د قدرتو د وزارتونو ویشونه دي د افغانستان ولس دا چې دوی که واقعا غواړي چې په افغانستان ولس باندې سولو زړه وسوځوي نو اول دی یو وربند کی موږ سولې ته ځو موږ یو وربند ته دغه د روژې مبارکې میاشت او تاسو د انفجارونه ویني دا د خدای لاره ده د اسلام لاره ده ولی دا ځکه چې دوی پردي د پردوی د استخباراتو په لاس کې دي او هغوی لوبوي نور د تشویش نه کوي دا مجبوره کوي دا اماده کوي خو دا کومه لوبه چې روانه کړې ده په دې کې شاید ابرقدرتونه ورسره وي تر هغو په آینده کې په دولت کې دوی په کوم شکل سره دا ادغام کړي او یا یې څه رقم راولي راوستل یې ماتمي دي راولي ځکه د امریکا زور دوی نه لري نه پاکستان لري او خپله پاکستان د ډېر غټ اقتصادي مخکې مېرې نظامي او سیاسي مشکلات سره مخامخ ده د بلوچانو جهاد چلند شوی دی د پښتنو د پټیم مظاهرې او پخپله په پنجاب کې یو غټ غورځنګ را پیدا شوی دی سیاسي ډیموکراسي په نام باندې دوی مجبوره دي چې طالبان به سولې ته اماده کړي او پاکستان هیڅ کله د افغانستان د خلکو دوست نه کوي طالبانو ولو که دا طالبان په قدرت راشي بیا هم پاکستان له افغانستان سره همدغه مشکلات بلري دوی غوښتنې لري دوی ارمانونه لري د موږ خاورې باندې سب د وروستي پوښتنې په توګه فکر کوي اصلي موانع څه دي چې دغه ناس پر وړاندې واقع دي پلان دې توګه جواب راکړي او دوی خو اوس د کورونا ټیسټونه مخکې کړي دي نور مشتا دي خو موانع دا دي چې
طالبان په دې ناسته کې جانیان شاید ملامت کی او دوی ډیر څه سره طرح یا غوښتنه نه لري، هماغه یوه غوښتنه ده چې کلک پرې ولاړ چې هغه یوه ډېره بې معنا غوښتنه ده. همدغه وایي چې موږ په افغانستان کې اسلامي امارت غواړو، په داسې حال کې چې افغانستان یو اسلامي جمهوریت ده او موږ شکر الحمدلله ټول مسلمانان یو. موږ ته نور څه د طرحه باید راوړي، د وطن د آبادۍ او د دغه جنګ د ورکولو لپاره. دوی نور کومه طرحه نه لري او دا هم د دوی بادران ورته وایي. یوازې ما یوه غوښتنه ده چې یو قدم وروسته وړاندې نه ځي. نو زه باور لرم چې انشاءالله دې ورځ کې دوی آماده کړي او دوی به راشي، خو هلته به دوی نور څه لاسته رانه وړي، یوازې د افغانستان د دولت سره یوځای کېدل. دا جمهوریت زه په ډاګه سره ویلی شم چې نور په شا نه ځي او ماتېدونکی نه ده. د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی محمد خان اندر، ډېره زیاته مننه چې په خپرونه کې مو برخه واخیسته.